د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. هیله من د چې ټول برو او جوړ یاست. قدرمن لیدونکو، دا پولیس د ټولنې خدمتکار خپرونه ده. دا ځل مو په دا خپرونه کې د ګرشک ولسوالۍ د سیمه ییزو پولیسو او ملي پولیسو فعالیتونه راخیستې. په لومړۍ برخه کې ځانګړی راپور وګورئ او تر هغه وروسته مو هم ملتیا وکړئ. دا د ګریش پولیسوالۍ د اوبازانو کلی دی. د تیرو 15 میاشتو را په دې خوا په کښې سیمه ییز پولیس جوړ شوي دي. د ګریش پولیسوالۍ امنیه قومندان لومړی څارن توریالی وایي، له کله راهیسې چې سیمه ییز پولیس په دغه سیمه کې جوړ شوي، نو امنیت هم ډاډمن شوی. هغه وایي سیمه ییز او ملي پولیس په دغه سیمه کې اوژه پروژه له یو بل سره امنیت خوندي کوي، چې د کلي اوسېدونکي هم اوس له امنیت نه ډاډ څرګندوي. توریالی وایي په سلګونه سیمه ییز پولیس په ګریش ولسوالۍ کې اووه امنیتي پوستې لري، چې تر څنګ یې د ملي پولیسو 15 پوستې هم ملاتړ کوي. د ملي پولیسو سره اوژه پروژه دوی کومک کوي، او د ګریش ولسوالۍ ولس ډېر ورته خوشحاله دی، ښه وظیفه اجرا کوي. زه چې کوم وخت راغلم د ګریش ولسوالۍ ته، تقریبا د لسو یا د 15 ورځو په شاوخوا کې، د ګریش په ولسوالۍ کې په اکثره پوستو کې ناڅوکه کسان وه، چې هغه کسان ټوله موږ یا څو کړه یا مو د پوستو څخه وتله. نو قومندانانو ته مو دا اختار ورکوي چې دغه ناڅوکه کسان به د پوستو څخه باسي یا څو کړي. نو بیا مو ټول هغه کسان چې ناڅوکه وه، هغه مو ټوله څو کړله. د پولیسو ټوله موجودي مو وکړله، او د سلاحو وسایلو موجودي مو وکړله. ټوله مو د هلمند محترم امنیه قومندان صاحب حضور ته ور واستول. د ګریش قومندان د دغې ولسوالۍ له اوسېدونکو نه خوښ دی او وایي چې خلک له پولیسو سره خورا نږدې اړیکې او ټینګه همغږي لري، چې د همدې مرستې پر بنسټ امنیت رامنځته شوی. خلق ډېر ډاډمن دي، او په ګریش ولسوالۍ کې اوس امنیت د ډاډ وړ دی. موږ هم د خلکو سره دا وعدې کړې دي چې موږ سل په سل کې ستاسو سره کومک او همکاري کوو. تقریبا د ګریش ولسوالۍ کې 468 پرسونل دي، چې په هغوی کې 46 پوستې د ملي پولیسو دي، چې دوه پوستې تقریبا په دا دوه ورځو کې موږ د ولسوالۍ د شمال طرف ته، چې په 4 کیلومترۍ کې مو دوه پوستې ځای پر ځای کړې، او هلته د شمال طرف ته هېڅ یو پوسته نه وه. دوه پوستې مو د مساکلا پر سړک دوه پوستې ځای پر ځای کړې. مخکې ما درته وویل چې خلکو زموږ سره دا وعدې کړې دي چې د امنیت په چارو کې موږ تاسو سره کومک وو، او ما خلکو ته هم دا ډاډ ورکړی دی که تاسې د ملي پولیسو یا د مالي پولیسو په شکایت واسه تاسو کولی شئ چې ما ته راشئ. هر مشکل چې تاسو د ملي پولیسو یا د مالي پولیسو ولرئ، زه به ستاسې مشکل در حلوم. د ګریش ولسوالۍ کې سیمه ییز او ملي پولیس هم د خلکو له همکارۍ نه خوښي څرګندوي او وایي چې په سلګونه ځله یې ورته د وسله والو د تخریبي کړنو په هکله معلومات ورکړي. دوی وایي چې د خپل سیمې د امنیت د تامین لپاره راپاڅېدلي، او کوشش به یې دا وي څو د خلکو لپاره د آرام ژوند فضا برابره کړي. زما دا 15 میاشتې کېږي چې په مالي پولیس کې اوسېدونکي اوسېږو، او دوه میاشتې کېږي چې زموږ معاش حواله دی. زه د انتن په پوستې کې مسؤلیت لرم، انتن پوستې زما په تسلیم دی. نور زموږ د کلي خلک همکاره دی را سره، هم د مالي پولیس هم د ملي پولیس، څوکېونکي هم ملي پولیس څوکو هم د مالي پولیس. مردم خیل خیلی های ما کمک می نم کاری بینه، ما هم از دنیا خوشحالیم، اونا هم از ما خوشحاله. دیگه ما به مدت 5 برج میشه که پولیس محلی را ایجاد کردیم از خاطر امنیت مردم و ولسوالی خود. ما 4 پوسته داریم که 2 تا پوسته با بالا، یکی رای نصراج، یکی هم رهای از کچ و از منطقه رو منطقه مساور بود. به مدت 5 ماه میشه که ما به پولیس محلی آمدیم
دیگه به خاطر که به امنیتی بود اینجا مثلا مردم خیلی عذاب بود اذیت میشد به خاطر من آمدیم به پلیس محلی د گریش خلق موږ سره ډېر همکاره دي د گریش خلق موږ سره همکاري کوي کم گریش موږ د دې وظیفه اجرا کوو تلاشي کوو موږ سره تلاشي کوو د دې په ساه وخت پر زمان که د گریش خلق موږ سره چیرې همکاره نه یي موږ هېڅ هم نه یو پولیس هېڅ هم نه دي چې د ولس همکاري نه یي ورسره دلته امنیت ډېر ښه په ډېر ښه توګه امنیت ډېر ښه د ملکي خلکو په واجه دلته ډېر ښه امنیت د گریشک ولسوالۍ د اوبازانو د کلي اوسېدونکي وایي سیمه ییز پولیس یې خپل کلیوال دي او دوی ورسره همغږي دي دوی غوښتنه کوي چې دولت یې د سیمه ییزو او ملي پولیسو لیکې لا هم تقویه کړي موږ ډېر همکار وو موږ سره یې بسته کلي ده ټول خلک دوی سره همکاره دي په دغه خاطر شسته چې نه مثال طالب شته نه شی شته اوس زموږ نه د کلي ښه دی دا دغه دپاره دغه ملي پولیس دپاره دغه چې اوس نه طالب شته نه شی شته نو امنیت د دغه دپاره ښه شو موږ بېخي ډېر ځین خوشحاله یو د ورځې چې دی جوړ شوي دي او راغلي دي د دې ځای امنیت ډېر سم شوی نو موږ دې ته وایو نو هغه موږ دغه کومک دي چې دې ته خبر ورکړو قدرمن لیدونکو د خبرونې دوهمې برخې ته مو هرکلی کوم په دغه برخه کې تاسو د گریش ولسوالۍ د اوسېدونکو نظرونه لرو د سیمه ییزو او ملي پولیسو په هکله دغه محلي پولیس چې دغه نظام سوی دي ډېر پر قرار دي ډېر ښه دغه دي سویت دي اوس راحت د شپې د ورځې خپل کار او کاسبي کولی شو هر ځای د شپې خپل دوستان کور ته تلی شو نو ډېر د خدای مهرباني ده د خدای د برکت ده د ملي د پولیس د برکته اوس ډېر حرامې ده نو موږ په سر مار ورسره ولاړ یو دغه محلي پولیس چې دی زموږ خپل بچیان دي زموږ دغه کلي بچیان دي اوس دغه سلام چې د دوی په غاړه کې دي دا زموږ شخصي سلام ده موږ ورکړي دي دولت خو امکانات نه دي ورکړي دوی ته نه لري باید امکانات دوی ته ورکړي نو چې دوی ډېر خپل په مقام ماموریت په نظام کې ټینګ شي موږ غواړو چې هر څنګه د محلي پولیسو سره دولت همکاري وکړي دا نه غواړو چې بس 15 نفره 20 نفره ودرول خپل شاه وګرځي دولت موږ دا دولت دا خواهش لرو چې پښتواني د محلي پولیس د ملي پولیس د اردو پولیس د ټولو نظام سره دوی به سم برابر او دغه وکړي همکاري وکړي دولت تاسو زموږ په پولیسو شراره په کلی کې منا امنیتي سو په خو به امنیتي او منا رقم مخلوق د تیرې د پردار لا څنګه تعالی بو دښمن بول او دې امنیتي د پردار کلی کې ډیر خوشاله شي باندې نو خدای پاک دې خوشاله دغه په پولیسو باندې ما خوښ شو چې علي خیلی امنیت هم د راځین از دولت قدر من لیدونکو د خبرونې په درېمه برخه کې د پولیسو د تېرې اونۍ لاسته راوړنې تاسو ته وړاندې کوو چې پولیسو په تېرو اونۍ کې کوم فعالیتونه کړي او څه لاسته راوړنې لري د هلمند امنیه قمندان سمنوال عبدالنبی الهام رسنویت وویل چې د خانشین او دیشو ولسوالیو پولیسو د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې په یادو دوو ولسوالیو کې څه کم 500 کیلوګرامه مایع او جامې تریاک له دریو تنو سره په داسې حال کې نیولي چې غوښتل یې یاد نشي توکي دوو سراچو موټرونو په واسطه پاکستان ته انتقال کړي سمنوال عبدالنبی الهام وایي د ملي اردو ځواکونو هم د شورا په بازار کې یو تن قاچاق وړونکی له 12 کیلوګرامه هیروینو او 12 کیلوګرامه کرسټالو سره لاس په لاس نیولی او د امنیه قمندانۍ پولیسو ته سپارلی دی تاسې پوهیږئ چې د هلمند رهبری په خاص ډول ملي پولیسو د دغه کال د شروع څخه د مخدره موادو پر ضد پر کښتو زره او انتقال باندې جدي اقدامات کړي دي چې اول دا و چې موږ په حدود د 6000 جریبه مځکه چې د کوکنارو څخه د هلمند په تاریخ فکر کوم مخکې دی نه وسوي چې پولیسو دا کار وکړي ولې دا یې په قربانۍ هم وکړي هلته قربانۍ هم ورکړي شهیدان سوه زخمیان سوه پولیس د دې په خاطر باندې چې د هلمند ولس د هلمند ځوانان د دغه بدې پدیدې څخه د دغه بدنامې پدیدې څخه
دا کل یو څه مخنیوی وسی او د دغه ځوانانو سره کومک وسی. نو دغه سلسله موږ ادامه لري، زموږ پولیس دې ته ادامه ورکوي، چې موږ یې تیر مثالونه هم لرو لاسته راوړنه چې تقریبا په حدود د څه کم 200 کیلوګرام مواد مخدر دي چې دا انتقالېدل د یوې منطقې څخه بلې ته د خانشین پولیسو او د نیشو پولیسو په ګډې همکارۍ او همغږۍ باندې دا ونیول شول او مربوطو ادارات چې په هغه پورې اړه لري ورتسلیم شول. امنیه قمندان سمنوال عبداللبیل هم زیاتوي چې پولیسو د نشه یي توکو پر وړاندې جدي مبارزه پیل کړې. ښه بېلګه د هلمند په یو شمېر ولسوالیو کې د سلګونو کیلوګرامو نشه یي توکو نیول کېدل دي. هغه له ټولو کروندګرو وغوښتل چې سږ کال دې د کوکنارو له کښته ډډه وکړي، که نه نو له قانوني چلند سره به مخ سي. اول خو د علماو څخه تقاضا کړې ده چې زموږ د شورای علما چې په ولایت کې موجود ده هغه منظم پروګرامونه لري. دا اوس هم خواهش کړی دی چې د اسلام د نګاه څخه زموږ خلکو ته، زموږ د ولایت هغه خلکو ته چې دغه کښت زره کوي، هغه تبلیغ ورته ته کوي د راډیو او تلویزیونو او ځي ولسوالیو ته هلته. تاسې به خبر یاست چې زموږ مولایان صاحبان د نورو اداراتو سره مشترک دي د اسلام د نګاه څخه دغه پدیده چې د خلکو ته تشریح کوي ګټه او تاوان یې ورته تشریح کوي. ګټه خو هېڅ نه لري، په هر عرصه کې دا تاوان دی، د اسلام د نګاه څخه دا ناروا عمل دی او د بشریت د نګاه څخه ناروا عمل دی. تا شایدان چې موږ اول په خپل ښار کې یا د هلمند په ولایت کې زموږ ټول څونه ځوانان په دغه مرض مبتلا دي، هغه د تداوي دپاره موږ داسې پرمختللي وسایل او شبخانې نه لرو چې د هغو جلوګیري وکړو. زموږ اکثریت ځوانان په دغه لار کې ځانونه د لاسه ورکوي، مري د مابینه ځي یا یې ژوند بربادېږي. یو خو موږ د علماو د لارې دا تبلیغ کوو، د راډیو او تلویزیون د لارې به تاسې زموږ اعلامیې وبلاغي اورېدلې وي چې تبلیغ کوو، او په ولسوالیو کې زموږ ولسوالان او امنیه قمندانان وظایف لري چې خلکو ته عینې تبلیغ چې د ولایت په سطحه شروع دی په ولسوالیو کې هم شروع سي. تېر کال په هلمند کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې د کمپاین په لړ کې څه باندې 6000 جریبه ځمکه د کوکنارو له کرکیلې پاکه سوه، چې دغه ګام وکولی سول په هلمند کې د نشه یي توکو په کچې کې 40% کموالی رامنځته کړي. د ګریشک ولسوالۍ پولیس هم تېره اونۍ په مازدا موټر کې بار 1500 کیلوګرامه کیمیاوي توکي چې د نشه یي توکو په جوړولو کې ترې کار اخیستل کېده نیولي دي. د ګریشک امنیه قمندان لومړی څارن توریالی وایي له دغه کیمیاوي توکو سره د مازدا موټر چلوونکی هم نیولی دی چې دا مهال تر پلټنو لاندې دی. پنځله سوه کیلو موادي کیمیاوي په کښې کې بار وه. زموږ د ملي پولیسو لخوا څخه ونیول شول او یو موټروان چې هغه زموږ سره اوس بندي دی ډریور، نو دا به لاس په لاس ګیر کړو. تېره اونۍ د لښکرګاه ښار د پولیسو له ښوونیز مرکز څخه 26 تنه پولیس فارغ او د جوړو سوو مراسمو په ترڅ کې فراغت لیکونه ورکړل سول. په دا غونډه کې د پولیسو د 501 زون د ښوونې او روزنې مدیر سمنوال عبیدالله وطن دوست او یو شمېر نورو امنیتي مسؤولینو ګډون درلود. ښاغلي وطن دوست د پولیسو د مسلکیتوب د ارزښتونو په اړه خبرې وکړې. نوموړي وویل پولیس د خلکو لپاره امنیت خوندي کوي او د قانون پلي کوونکی دی، ځکه نو د پولیسو لپاره تر هر څه د مخه مسلکي ښوونه او روزنه حتمي ده. هغه وویل کله چې پولیس وروزل سي نو د امنیت په ټینګښت کې او د قانون په پلي کېدو کې مثبت رول لوبولی سي. ښاغلي وطن دوست په وینا چې دا مهال په مسلکي زده کړو سنبال پولیس د مرکز تر څنګ په ولسوالیو کې هم د خلکو په مرسته امنیت ټینګ کړی او د قانوني ګامونو په اخیستلو د سیمې خلک راضي کړي. هر پولیس منصوب چې ټولنې ته د خدمت لپاره د کار په ساحه کې قدم ږدي، هغوی باید د ټولنې ټول موضوعه قوانین په یاد ولري، زده یې وي، تر څو د دغو قوانینو تطبیق
د خلکو څخه وغواړي. په غونډه کې د پولیسو ۲۰۰ زون د امنیت امیر سمنوال حمیدالله، د شپږم سرحدي زون رئیس ارکان، د پولیسو د ښوونیز مرکز ادارې مرستیال محمد نعیم او یو شمېر نور امنیتي مسؤولینو د ټولو امنیتي ځواکونو هدف یوازې د هیواد او خلکو څخه د سر په قربانۍ دفاع کول وبلل. دوی پولیس او نور امنیتي ځواکونه د خلکو رښتینې خدمت ته راوبلل او په دې اړه له هغوی وغوښتل چې د خلکو امنیت په صادقانه توګه ټینګ کړي. مسؤولینو فارغ سوي پولیس نور هم زیار ایستلو ته وهڅول او له هغوی وغوښتل چې زده کړې جګړه ییز مهارتونه له خلکو سره ښه چلند په اړه زده کړې په کار واچوي. دغه راز وینا کوونکو پولیس د خپلو وسایلو، تجهیزاتو او وسلو ساتنې ته هم متوجه کړل ترڅو له ورکړل سوو وسایلو وسلو څخه د ډېرې مودې لپاره کار واخلي. پس برای ما فرض است که همه طول مدت کمی که شما در مرکز تربیه پولیس بودین، شما به نام پولیس ملی میشین، پولیسی میشین که مردم افغانستان به شما افتخار داشته باشه، از حقوقشان دفاع کنین، تطبیق قانون بکنین، همیشه وقت عدالت رعایت بکنین و به تطبیق عدالت کوشا باشین. اول مرتاسی باید ده خدای تعالی رضا حاصل کو، ده خدای تعالی ده اوامر مطابق خپل روزمره وظایف پر مخ یوسو. ده خدای تعالی داسې یو قانون دی که دغه مطابق موږ ستاسې خپل وظایف پر مخ یوسو، موږ ستاسو ته به هیڅ ستونزه نه وي او هیڅ مشکل به په مخ کې را نه شي. محترم سمنوال، مدیری مسئولی افتادم این جانب که در محمد بغضی شده نامه خود حاضر شد. افغانستان لبرای خدمت شد. قدرمن لیدونکو، د دې اونۍ پولیس د ټولنې خدمتګار خبرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا پورې چې په درانه چوپاټ کې حاضر یم، تاسو پر رویه او بخښونکي خدای سپارو.